السلام علیکم ملګرو. نن به موږ په 3D کې څلورم نمبر کلاس دی او نننی کلاس کې موږ خبره کوو د کوارډینیټ باره کې. څنګه چې په 2D کې موږ سره کوارډینیټ دي داسې موږ سره په 3D کې هم دي. نن به موږ ګورو چې په 3D کې کوارډینیټ څنګه کار کوي. اول به زه لاړ شم، دا به زه 3D ته واړوم. 3D ته اړېدل نه بعد فار ایگزامپل تاسو سره یو باکس دی، تاسو چې باکس ډرا کو او داسې پرېښودو به دا کنسپچوال کم. اوس دلته خبره دلته دا را که مثال کې طور پر تاسو ته څوک ووایي چې دې کې یو سرکل ډرا کا په دې سایډ باندې. دا د دې کم سایډ دی؟ دې ته فرنٹ سایډ وایي. دلته وګوره، دلته اصلي کلی فرنٹ سایډ. د دې باکس چې کم سایډونه تاسو د دې نه پیژنئ، دا لیفت سایډ دی، نو د دې دا لیفت سایډ شو. دا یو ټاپ سایډ دی، دا یو، او د لاندې چې کوم دی باټم دی، او اخوا مونږ سره د فرنٹ دا، نو دا به بیک سایډ وي او دا به رائټ سایډ وي. تاسو دې نه کتلی شئ په خپله داسې راواړوئ. وګوره صحیح ده. زه به هوم ته لاړ شم. که تاسو ته څوک وایي چې دلته سرکل ډرا کړه، نو سرکل به څنګه ډرا کوئ؟ زه راځم داسې چې سرکل ډرا کوم، نو ما سره سرکل چې کوم دی په دې ټاپ ویو باندې څنګه چې موږ سره دا دغه دی، په دې حالت کې موږ سره دا ډرا کېږي. تاسو وګورئ که نه، که زه دا چېرته ایکسټروډ کړم نو دا به په بره باندې ایکسټروډ کېږي. خیال لرئ؟ یا لاندې یا په بره باندې. خو ما ویل نه، ما ته داسې پکار دی چې ما ته ردی نه شروع شي دې طرف ته ایکسټروډ شي. دا چې کوم وای ایکسس دی په دې باندې ایکسټروډ شي. نو داسې طریقې لپاره به تاسو بیا کوارډینیټ چینج کوئ. دلته اوس خبره وه مونږ په دې باندې یا په دې باندې مونږ به سرکل څنګه ډرا کوو. په دې خو ډرا کېږي. د دې ډرا کولو لپاره خو سمپل، تاسو ما ویلي دلته راشه او سرکل ډرا کا، دا خو به ډرا شي. خو که تاسو وګورئ که دلته کوئ نو بیا به څنګه کوئ. په هغې لپاره به اول زه راځم دې نه به ځان ته چینج ولم. لکه مثال کې طور پر زه په دې ډرا کوم، دا کم سایډ دی؟ دلته څه لیکلي؟ فرنٹ سایډ. زه به لاړ شم فرنٹ سایډ به د دې نه والم. دلته اوس ورلډ دی، تاسو به دې کې سایډونه چینج کوئ. ځان ته به والی فرنٹ سایډ. تاسو کله فرنٹ سایډ والی تاسو به دې ته هم ګورئ، دلته به دا چینج کېږي. دا زیډ به چې کوم دی دا به فرنٹ سایډ ته راشي. داسې دا چې څنګه دی د دې سایډ باندې به راشي. تاسو ته ګورئ، وګوره وای بره شو. صحیح ده. اوس ته وګوره اټاپ چې کوم دی دې طرف ته رالو. صحیح ده. نو اوس هغه دې کې مونږ ته څه فرق رانه، صرف په کوارډینیټ کې مونږ ته فرق رالو. ابجیکټ به زموږ په خپل دی وي، زموږ ابجیکټ روټیټ شوی نه دی. صرف کوارډینیټ مونږ زیډ داسې ورکړو چې مونږ چې اوس مونږ سرکل ډرا کوو، مونږ کوارډینیټ چینج کړو نو سرکل هماغه زیډ باندې مونږ سره ډرا کېږي. نو دا به تاسو څنګه دې کې ډرا کوئ؟ په دې کې نو زه یم چې دا په دې کې ډرا شي. نو که دلته سرکل ډرا کوم نو ګوره څه کېږي. ما سره په ایگزیکټ پر پیس باندې نه راځي. راهي لپاره بس کوم زه د دې پر سنټر کې دی، بالکل ما ته ډرا شي د دې سنټر نه شروع شي. نو څه به کوم؟ ما د راهي لپاره ریفرنس لاین پکار دی. اوس ریفرنس لاین که دلته وامه یو داسې او بل دلته، او ته وګوره دا مې یو طریقه ده. زه راځم اوس دلته بیا سرکل وامه، نو اوس ته ګوره خیال دی دا به زه ډیلیټ کوم واپس، او دې کې دا سرکل ډرا شو. زه به پریس پول په مدد سره دا ایکسټروډ کومه، داسې به دا ایکسټروډ کوي. ته وګوره هغه زیډ اکسس چې کوم دی په زیډ اکسس باندې وشو، خو دا مونږ دلته هغه دې نه چینج کړو فرنٹ ویو باندې. صحیح ده. خو که تاسو وایئ یاره دې کې دی دا داسې زه نه غواړم چې دا دغه وشي، کنټرول زیډ به کوم ځای دې کې سوری غوندې وشي، داسې هغه طرف ته دې طرف ته سوری وشي. نو بیا به څه کوئ؟ هماغه پریس پول په مدد سره به کوئ. خو دلته به تاسو سمپلی داسې نه راځئ، د دې په اپوزیټ سایډ به ځئ، دې سایډ ته چې کله تاسو ته پته وي دې خوا ته ووتئ که نه، صرف کلیک به وکئ. وګوره پای کې تاسو سره سوری وشو. که یقینا نه دا لږ شفټ کلیک سره دا لږ تاسو روټیټ کوئ. ته وګوره هغې کې هغه سوری وشلو. تاسو نه زه یوه خبره کوم، زه را ورلډ ویو ته واپس ځم، واپس خپل نارمل ویو ته رالم. که چیرې تاسو هر ځای کې تاسو دې کې سنټر لکه اوس تاسو دې کې لاین ووالو که نه ریفرنس دپاره، خو بعضې نیم ټیم کې موږ څه دونه ټیم نه چې دلته لاین و، خو موږ چې په اسانه طریقه دې وشي، نو بیا به څه کوو؟ موږ به وایو چې یاره د دې ایج چې کوم دی دا لاین چې موږ ته ښکاري دې ته موږ ایج ویلی کېږي. صحیح ده. موږ د دې نه کاپي والي په دې سایډ باندې په لاندې باندې والي یا داسې والي. نو هغې لپاره موږ سره یو کمانډ دی چې هغې ته ویل کېږي، دې ته به تاسو راشئ او په دې کې به تاسو وګورئ کاپي ایجز. صحیح ده. په دې به کلیک کوئ، بیا به د دې ایج نه والی کاپي لکه سلیکټ به کوئ، یو پیره به انټر کوئ او د دې ګوټ نه به ونیسئ. فار ایگزامپل په دې ویو باندې څونه راځئ، زه به ورکړم یا دې پورې دې کاپي شي. صحیح ده. او کاپي باندې به زه کلیک کړم. صحیح ده. اوس ته وګوره زه به دا دې نه وځم. که تاسو راشئ دې کې پریس پول باندې کلیک کوئ او دا وګورئ که داسې ځئ او که داسې ځئ. ته وګوره زه دې داسې لاړم نو هغه دا کټ شو، هغه سرکل مو سره دې کې
تقریبا موږ سره هغه دی دغه شان پاتې شو. دا سرکل تاسو ډیلیټ کړه 2D لاین دی. نو داسې د دې ورلډ ویو دا کوارډینیټ چې کوم دی تاسو چینج کولی شئ. که تاسو په دې طرف باندې څه کول غواړئ نو تاسو به بیا راشئ. دا کم سایډ دی لیفټ سایډ دی، تاسو به لیفټ سایډ والئ. صحیح ده. اوس هغه زیډ ته وګوره لیفټ سایډ ته لاړو. نو تاسو به دلته راشئ. نو زه به دا سوري زه به راشم دلته یو سرکل به ډرا کوم. اوس به سرکل ډرا کوم. ما سره به په دې لیفټ سایډ باندې ډرا کېږي. صحیح ده. پریس پول په مدد سره دا لاین به دا ول ډیلیټ کړم. دا لاین ما سره ښه اور یو منټ دا به زه سلیکټ کړم او ډیلیټ. پریس پول په مدد سره به دا تاسو داسې دې طرف ته داسې هم کولی شي. د خبره نه داسې ایکسټروډ کېږي، داسې به دا سبټریکټ شي، ماینس به شي. کلیک کا ورته وګوره هغه صورت یې هغه ځای کې مو شو، دلته مو شو. صحیح ده. دې کې تاسو وګورئ. صحیح ده. نو دا تاسو صرف ټیکنیکس دي درته ضروري لومبي کې ښایم چې نه چې موږ وروسته لږ څه ماډلینګ کوو نو پای کې موږ سره داسې باندې کمانډ استعمالېږي چې تاسو ته په وخت یاد وي. صحیح ده. انشاءالله دا اسان به وي تاسو ته. او داسې چې تاسو کوارډینیټ په کوم طرف باندې کار کوئ هغه طرف ته سلیکټ کوئ، هغه طرف باندې به تاسو ته هغه چې کوم کوارډینیټ دی به چینج کېږي، واپس نارمل راځئ. نو دا به تاسو دې ورډ باندې کلیک کوئ. صحیح ده. انشاءالله یاد به وي. د بل کلاس پورې اجازت راکړئ. د الله په امان.